مفعول له هو اسم ما، دا اسم دا اغا سیز دے لأجله چې دا پارا دا حاصلولو دا غی سیز یقع الفعل المذکور واقع شوی فعل مذکور. ضربت زیدن تعدیبا، ما دا زید والو تعدیبا مانا للتعدیبی دی دا پارا بے والو چې دتا ادب راشی نو دا تعدیبا دا منصوب دے دا وجن مخکنے ضرب شوی دے، دا تعدیب دا حاصلولو دا پارا ضرب شوی دے. چرتا چی ڈبی التا ادبی او الضرب للسبیانی کلمائی للبوستانی معشوم بسر لینولوئے ڈبتی وباسن علا باغا قلد دکی نو دی وجنا دا تعدیب دا پارا منگا دا ضرب کرده دے. نو دا تعدیب یو اسم دے چه دا اسم دا حاصلولو دا پارا مخکنے فعل شوی دے، مخکنے فعل ضرب دے. یا دا دا وجودنا مخکنے فعل شوی دا شئی موجودنا دکا دا مخکنے کارو شو. قاعدتو عن الحرب زد جنگ ناستما جبونن دا دی وجنا چه دا بزدلیم ما کی بزدلی موجودا وانو دکا جنگ نکی ناستم میدان جنگ تلانلم. قاعدین اغیتا ہوئی چه قرون کے ناسی منافقان با اکثر قاعدینو قرآن وی لا یستوی القاعدون، قاعدون دا مجاہدین سر برابر ندی، قاعد بزدلتا ہوئی چه قور کے ناستی. نو قاعدتو عن الحرب جبونن دا جبونن مفعول له دے او دا وجن مخکنے شوی دے. نو گویا مفعول له پا دو قسم دے، یا با داغه دا حاصلولو دا پارا مخکنے فعل شوی یا با داغه دا وجودنا مخکنے فعل شوی. نو ضربتو تعدیبن کی دا تعدیبن دا پارا مخکنے فعل شو، تعدیب نو موجود خوچی ضرب تیو کو تعدیب موجود شو. نو دا داغه تعدیب دا حاصلولو دا پارا مخکنے فعل شوی دے یا با مخکنے فعل دا دی دویم دا وجن شوی دا دویم شای موجودو جبن موجودو نو دکا قود را گئے. نو گویا مفعول له اغیتا وی چی داغه دا حاصلولو دا پارا با مخکنے فعل شوی یا داغه دا وجن با مخکنے فعل شوی. نو مفعول له پا دو قسم شو. لأجله یقع الفعل المذکور، نو لأجله دا وجن طول مفاعل وطل فهر تعریف کے لابدی دا جنس و دا فصل نا نو اسم ما دا پمندل دا جنس تے او لأجله چونو مفعول مطلق و مفعول به او مفعول ما هو غیر وطو یقعو چی واقع کیجی الفعل المذکور او دا فعل مراد عام دے چی اگا فعل اصطلاحی بھی او کا فعل لغوی بھی نو شب فعل تم شامل شلو لکه سڑے وی انا ضارب زیدن تعدیبن، انا ضارب زیدن نو دا تعدیبن دا ضاربن دا پارا مفعول له دے. نو فعل مراد اگا فعل لغوی دے دکا چی مذکور خو فعل حدثی بھی پا فعل کدری خبری دی یو مانا حدثی بل نسبت الفاعل او بل زمانہ. نو پا ضربہ کے کم مذکور دے صرف دری والا کم دی مذکور دی دعا دری بی دعا در دواری دارا بی دربا دوارا با تلفظ و پچاو کو او ضرب مانا حدثی دا کم دے بکے فائل کم دے بکے زمانہ ندا مذکورہ رستو با فائل بیا ذکر کے زیدن. فعل کی دری خبری بھی یو مانا حدثی بل نسبت للزمان بل نسبت نو ذکر کی گی آواز اگا دعا دری بی او دغا فعل حدثی دے دغا تا فعل حدثی ہوئی مذکورن معلوم شوا چه مراد دا فعل نا فعل اصطلاحی ندے بلکہ دینا مراد فعل نو اسم فائل تو صفت مشبہ دی طولو تا شامل شو. نو انا ضاربن زیدن تعدیبن دا ضاربن دی تم چکم دنو شامل شو. او دے وی وینصبو یا وینصبو او دغا مفعول له با منصوبی بی تقدیر اللامی پا تقدیر دلام سرا پا تقدیر دلام سرا او دا فعل مذکور عام دے چه صراحتا مذکوری او کزمننی لکه سڑی دے سڑی نے تپوسو کو لما ضربتا زیدن تاورتے تعدیبن تعدیبن کی اگر فعل اگر کا مذکور صراحتا نہ دے لیکن تقدیرن دے لکه چه مذکور فی السؤال اصل کے دے ضربتو تعدیبن یو سڑی در بانے اعتراض کو چه لما ضربتا زیدن تب ورطا دمرو تعدیبن نو تعدیبن اسم دے او دے فعل اگر کا پلفت کنے دے مذکور لیکن تقدیرن موجود دے دکا چی مذکور فی السؤال ہر کل چتانے یو سڑی تپوسو کو لما ضربتا زیدن نو مانا دادا چی ضربتو تعدیبن. وینصبو او دا مفعول بھی و منصوبی پا تقدیر دلام سرا ذکا اظہار دلام بیا جر لازمی
کلام پکې راړي بیا خو بجر لازمي نو بیا خو منصوب نشو دمغه باس په منصوباتو کې دمغه باس لکه ضربته تعذيبا اے ضربته للتعذيب ځکه لام تعلیلی ده لام تعلیلی ده او اجلیه ده لام تلام اجلیه وي او وقعت عن الحرب جبنا او ذکین استم د جنگ نه د بزدلی په وجه دو مثال راړل معترض اعتراض کوي چې د توضیح د ممثل لپاره مثال واحد کافی وي د توضیح د ممثل لپاره مثال واحد کافی وي دو مثال دی ولی راړل ری دو مثال مې ذکر راړل چې ممثل متعدد دی یا به دا مفعول مطلق د حاصلولو لپاره فعل لیکړی یا به د وجه نه مخکینه فعل شوی یا به د حاصلولو لپاره یا به د وجه نه نو مفعول له په دوه قسمونو دو مثال ذکر راړل معترض ته اعتراض کوي چې د توضیح د ممثل لپاره مثال واحد کافی دی نو دا دو مثال دی ولې راړل نو دا دو مثال مو ذکر راړل چې ممثل په دوه قسمه دی چې یا به دا مفعول له داسې وي چې د حاصلولو لپاره به موږ مخکینه فعل کړی طالب کې ادب نو ځکه مې په ضربه گردان جاری کو او یا به دا ړومبنی فعل ځکه شوی چې دا غضب موجودو قعود ذکر هغه چې دیم بزدله د بزدلۍ د وجه نه کېناستم نو مفعول له به یا داسې اسمي چې د هغه د حاصلولو لپاره به مخکینی فعل شوی یا به د هغه د وجې نه مخکینی فعل شوی نو توضیح د ممثل بنم چې مثال واحد باندې کېږي لیکن چې ممثل متعددي نو بیا مثالونه به متعدد راړي او دی وی و عند الزجاج زجاج وی فدلته دا مې اعتراض ده چې مړه د قاتو مثال مناسب نه ده خلک د بادرۍ خبرې طالبانو ته ښیي طالبانو غوندې مجاهد خو په دنیا کې نشته دا مثال دی بې ځای راړو داسې به دې ورته ویلي حاربته شجاعة حاربته یا قاتلته شجاعة ما هغه سره جنګ وکړو زه بادر یم بادرانو کار دی جنګ داسې مثال به دې راړلی نو بعضې وایي دا مثال هم جوړېږي داسې که کنه چې قعدت عن الحرب جبنا او زجاجه د جنگ نه کېناستې زجاج غریب جنگ کې پاتې رالو هغه مفعول له او مفعول مطلق کې فرق ونه کو بوډۍ لیونې شوي ده چې دا هلک ته او که جینۍ ده نو زجاجه ویرېدې مفعول له بل شی دی مفعول مطلق بل شی دی څه دپاره ورته تقدیرونه راوباسي نو قعدت عن الحرب جبنا بیا ټیک ته سیبوی زجاج ته وایي بزدله د جنگ نه کېناستې مفعول له نه پېژنې نو دی وی عند الزجاج هو مصدر دا مصدر دی او بیا تقدیر دی ادبته تعذيبا ناغه وی ضربت زیدا ادبته تعذيبا نو دا تعذيبا په فعل مقدر سره منصوب دی لیکن موږ تقدیر خلاف الاصل دی دی یو شی چې بغیر د هغې نه منصوب جوړېدی شي نو تقدیر ته پکې څه ضرورت دی او وجبنت جبنا ورته راوباسي